سړی سره چې ډېر په فارضي وګرځي هغې څه نم دی ما له ذیشان ساپي هغې به دسپي خوټه کېدم قسم دې دغسې وایي د دې ساپي کښې زه خوټه کېدم کلیمه چې دغسې وې بس وزه د خور کوس تې وغیم وزه د شندک تې وغیم ستا پیلا پنیش ها ته دلته به ماته ناستې د روټۍ به خورې او زما بي پي دې لوکړې ده کنجره زه ډېر خور کېم یار دې خدای غرق نه کړي ومې لیدلې وختي ذیشانه ډېر ښه ماله دا څه وایي یار زه نه پوهېږم په دې څه چل شوې زه خو نه یم پوهېږم ریکارډینګ به وګورې ریکارډینګ به وګورې کوم د ریکارډینګ کوم ریکارډینګ قسم په الله هر څه مې ولیدل ریکارډینګ شته دا څه هر څه دې ولیدل اوف اوف کوم مال سره اوپ اوپ کم مالو د اف ایس راوې غرق شو ها مال دې کاړې پیسې چټ شو ریکارډینګ دنه شو خره په کوس لاړې زما په کې نصیب نو ور ټول خلک په وګو سره وایي څه بکواس کوي یو ساعت دې فیسبوک کې وګوره بیا برو لکه دا شی مه ورکړه شرمېدلو بچو څلور کسان څلور ګلان ګایز دا ډبل خلاص کړه یار د تاسو څه ریکارډینګ کړی دی پهلا وانه جګره ناست دی یار کوم پهلوان پهلوان مردانی څه وایي پهلوان ماته ناست دی ما میچ ګورې پهلوان څه بڑوا دی یین اور دا بڑوا بنوائے یار دا چا ریکارڈنگ کو نہیں کڑے یار ریکارڈنگ مگ کوئی کنا یار خدای تو گوری ولی مونگ زلیلہ ہوئی پهلوان بڑوا دی خنور خالق دی اخلاقی دی گپ شپی دی ڈبل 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 ڈبل